بسم الله الرحمن الرحيم څنګه کتون کو خیر ټیک ټاک عظیم استاد سرور ډاکټر انعام الله خان او استاد سره نیخ پنی غدی یو نوی سیشن سره حاضر یو. نن به مونږ خپل کتون کو ته کم چې سروي پالون کې شوقیان دي حضرات دي کم زمو زمیدار طبقه ده هغوی ته به مونږ د یو کامن بیماری یو عام بیماری چې هغه زموږ په سارو کې ډیره راځي هغې ته ویلی شي سری متیازی یعنی ریډ واټر. دا سری متیازی یا ریډ واټر چې دی دا یو براډ ټرم دی زموږ په پښتو کې زمیندار هر یو چې څنګه په سری متیازی ولګي مونږ ته وایي دا سری متیازی بیماری ده. هرګز داسې نه ده. سری متیازی یا ریډ واټر چې ورته ویلی شي دا په ډیرو بیمارو کې راځي. مونږ به وقتاً فوقتاً تاسو ته هغه بیماری وایو. نن چې زه تاسو ته کومې بیماری باندې خپلو کتونکو ته علم ورکوم د هغوی پرې پوهول غواړم نو هغه د بیبیسیوسیس. بیبیسیوسیس یو پروټوزوان بیماری ده او عموماً دا زمونږ په دې کم پی ورکوونکي څاروي چې دي په دې کې ډیر کیږي. د دې نه علاوه په هر سیسکم کیږي یعنی په خچرو کې په اسونو کې پسپو کې هم کیږي کامن بھی پکې ڈفرینشیشن ضروری دی. زموں کا کم ساروی پالون کی حضرات چی دی شوقیان چی دی آغوی دا سرے متیاز دا ٹرم چکلوی نی نو پاغوی بانے و حیبت راشی او دا حیبت خبر دا ہم زکا جی دا بیماری دیر زیادہ خطرناک دا ساروی بانے چی راشی نو وقتاً مطلب پا وقت بانے دا دی علاج پکار دے کینی ڈت کاس کی دی شی مرگ تے واقع کی دی شی تاوان نہ تاوان دے او تا خفگان نہ خفگان دے. نن بمونگ خپل کتون کو تا دا بی بی سی اوسیس بارے کے علم ورکو. بی بی سی اوسیس چیدے تویلی شی سپلینک فیور بائلری فیور ٹک فیور ٹیکساس فیور ڈیر نمونہ دی دا دے او دا نمونہ دا دے پا دے سغرز اغراز و مقاصد پا کی دی نمور کلے شوے دے لکه زه تاسو ته اوس دوه درې اگزامپل یې درکوم. لکه یې د بایلری چې کوم فیور دی دا ورته ویلی شي چې دا اسپیشلی د هارسز نه یعنی د ګوړو نه راغستی شوی دی د اسونو نه چې په هغې کې دا بیماری لیور باندې ډیر زیات زر اثر کوي هلته کې جانډس پیدا کوي دکه ورته بایلری فیور وایي. د دې نه علاوه چې کوم سپلینک فیور دی دا ورته ځکه ویلی شي چې دا په ډاکس کې نورو کې هم سارو کې کوي خو میجر چې کوم د دانوم راخص شوی دی نو دا په ډاکس کې یعنی په کینائنس کې په سپو کې چې کوم سپلینو میګالی دا یعنی توري او اینه دا متاثره کوي په دې وجه باندې ورته سپلینک فیور ویل کیږي. ټیکساس فیور او دغه شانتي ټیک فیور یعنی د ټیکس نه کیږي میجر سورس چې دی دا ټیکس دی یعنی کونی دی دا یو کونی راشی او یو هیلدی یعنی مطلب صحت مند ساروی متاثره کی دا هغه باندې بایټو کی هغه ته دا پروټوزوا چې کوم دا هغه ترانسفر کی دا هغه وینې ته او هلته کې چې کوم بیا چینجز کیږي یعنی پیتولوجیکل چینجز چې کوم کیږي دا هغه په بنیاد سره دا بیماری راځي. دا بیماری چې دا به تاسو څنګه پیژنې چې دا بی بی سی او سیس دی نو سمیجر یعنی غټ کې وسلو شپږ علامات دي چې هغه به تاسو زخم یو علامت په کې دار چې دا کله دا بیماری په ساروي راشي نو په دې کې به ټمپریچر وي او د دې نه بعد په دې کې به په متیازو کې سروي ناراضي هیموګلوبین یوریا وته ویلی شي چې کم د آر بی سی دا یعنی سمپل به مونږ وایي وینه ده د وینې کمیدل شروع شي ځکه چې هغه هلته کې په متیازو کې وځي په اول اوله کې خو به د ده ټمپریچر سیوا وي خو چې کله د ده ټریټمنټ ونه شي او دا وینه د ده نه په متیازو کې څو څو ځله لاړه ده نو د ده ټمپریچر به راکمېدل شروع شي سب نارمل کېدو ته به شروع شي او دغه ډېر زیات ټرمینل سټیج وي خطرناک سټیج وي یعنی ساروی به دغه سټیج ته نه بوځي کینې بیا به خطرناک سچویشن مخې ته راځي. په دې بیماری کې بل چې کوم غټ علامت دی نو کوم چې میوکوزا ده یعنی در نخله دا باول خو سروي مطلب وینه به پکې وي چې کله د وینې کمیده شروع شي نو دا به زیړ بخنه شي یعنی مطلب سپینې دو طرف ته روان شي دا ټرمینل سټیجز شو بیا ردی. د دې سره سره
جانډس یعنی زړی چې ته مونږ وایو ته کله چې د وینې کمی راشي نو جانډس علامات ظاهر شي نو بیا زمونږ پروفیشنل ویټس چې کوم دی هغه د هغې سره هم کنفیوز کیږي. دې بیماری انکیوبیشن پیریډ، انکیوبیشن پیریډ څه ته ویلی شي، یعنی چې کله دا جراثیم دې څاروي ته داخل شوه او د دغه داخلېدو نه پس څو ورځې بعد علامات ظاهر شو دې ته انکیوبیشن پیریډ وایي. دا 15 واره د زړه 100 ورځو پورې دی، ویری کوي د انټینسټی او د ساروی، یعنی کم اگزاټیک بریډ چې دی یعنی موږ چې د بهر نه راغواړو یا چې زموږ کم لوکل بریډ نه دی هغې ته اگزاټیک بریډ ویلی شي، په هغې کې دا بیماری زیاته وي په نسبت زموږ د لوکل سارو. زموږ لوکل ساروی الله تعالی دې ته ریزیسټنټ پیدا کړي. کم د شپږو میاشتو نه یا مطلب د یو کال نه کم چې کم عمر کې ساروی ینګ کافس بوت ویلی شو یا مطلب ینګ اینیملز بوت ویلی شو هغه دې ته هم ریزیسټنٹ دی دې بیماری ته. دا خو څه غټ غټ علامات شو د دې بیماری. اوس دا بیماری فردر مونږ څنګه پیژنو، یعنی د دې کنفرمیشن به څنګه کوو؟ نو د ټولو نه غټ علامت خو دا دی چې دې ساروی ته تاسو ورشئ نو دې باندې به مسې متیازې لګېدلې. دا خو بس تاسو ذهن کې یو پوینټ شي. بیا تاسو فردر یعنی مزید دا کنفرم کول غواړئ چې او دا بی بی سی ده، نو د دې نه د بلډ سامپل واخلئ په سیرنج کې، هغه لیب ته ولېږئ او د هغې نه ریزلټ باندې ریزلټ به راشي تاسو ته. تاسو ته کله کنفرم شو چې دا بی بی سی ده نو د دې مخکې علاج ضروری دی. د هغه علاج لپاره تاسو چې کوم نږدې تاسو ته پروفیشنل یو ویټنری ډاکټر وي هغه ته سره تاسو رابطه وکړئ چې ستاسو ساروی ته بر وخت علاج وشي. دا خو د بیبیزیوسیس باره کې لږې ډېرې خبرې شوې. امید لرم تاسو په انشاءالله پوره پوره علم د دې په بیماری باره کې حاصل شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي مخکې شیر کړئ، د سارو ساتونکو پالونکي حضرات سره شیر کړئ او زما چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې تاسو سره نوې نوې کمی ویډیوز چې هغه تاسو ته ملاویږي. السلام علیکم.